ټوپک په لاس مې پښتنو روڼو د بل په لمسه ټوپک په لاس مې پښتنو روڼو د بل په لمسه د پښتنو کاروان ته بیا لارې کوڅې ګنډلې او رایي جنډې د هر مین په مزار بیا نوي شوې پیغلو اختر له جوړې بیا نوې جامې ګنډلې. دا نعیم رایي صاحب په دې ښایسته شعرونو د کلام دپاره بلنه ورکومه وزیر مهربان صاحب ته چې راشي او خپل کلام وړاندې کړي. وزیر مهربان. هسې د ژوند روزګار تی مه جوړوه او مینه کوه خو کار تی مه جوړوه. تصویر مې واخله خو سنبال یې کېږده او بس پرونی اخبار تی مه جوړوه. او اظهار د مینې په خندا کې کوه د خوارې خولې ازار تی مه جوړوه. او زړه کې د هر بت پرست مه ځایوه او بیخي د عطا دربار تی مه جوړوه. د خولې سلام دې لږ په وخت رالېږه او د شکارپور اچار تی مه جوړوه. د خولې سلام دې لږ په وخت رالېږه او د شکارپور اچار تی مه جوړوه. تپوس کوه د خپل وزیر مهربان پردی پردی اغیار تی مه جوړوه. ژوند په سرکشیو کې روان دی قصه ورانه ده. ژوند په سرکشیو کې روان دی قصه ورانه ده او غرق یم خدای را سره وران دی قصه ورانه ده. او دوه وخته ډوډۍ پیدا کوی نشم حیران یم او ستا پکې په 2 لکه پیزوان دی قصه ورانه ده. دوه وخته ډوډۍ پیدا کوی نشم حیران یم او ستا پکې په 2 لکه پیزوان دی قصه ورانه ده. او دې وطن کې کور د پنجاب روغ دی قصه روغه ده. دې وطن کې وران کور د افغان دی قصه ورانه ده. دې وطن کې کور د پنجاب روغ دی قصه روغه ده. او دې وطن کې وران کور د افغان دی قصه ورانه ده. او یار رانه بیلیږي زه په خوارو سترګو ګورم او خدای په ما راوسته امتحان دی قصه ورانه ده. او ستا د کلي خلکو لیونو پسې راخیستې ده او غاړه کې کمیس مې بې ګریوان دی قصه ورانه ده. او اوس خو پښتو ماته شوه سر مات شو قسم مات شولو اوس خو مې لاس ایښی په قرآن دی قصه ورانه ده. او اوس خو به وزیره کلمې په کوټو وایم او څومره په شیبو شیبو باران دی قصه ورانه ده. خلک ټول له لارې ویستلي بې لارې ګرځي دلته په سپینو لوپټو کې دوکاندارې ګرځي. او تا پسې ښکلي در روانې وي قدم په قدم خو بس په موږ پسې چې ګرځي قرضدارې ګرځي. او یار او اغیار خپل او پردی سپی او سړی پیژنم اوس چې مې سر کې نشې ګرځي نو هوښیارې ګرځي. او عبادتونه دي بس دي پته ولګېده او ستا په تندي کې سجدې ټولې ګناهګارې ګرځي. او موږ د یورپ په جینکو پسې په غرونو اوړو خو هی افسوس چې هغوی ټوله ورځ مردارې ګرځي. او د قام ظلمو مې پردیسۍ کې ځوانۍ وخوړلې نو د قام پیغلې خو مې ځکه خوارې خوارې ګرځي. او زما وران شوی وطن نه ویني ما هم نه وینې زما وران شوی وطن نه ویني ما هم نه وینې په چا خرڅ شوی یې که سترګو کې د خاورې ګرځي. او په خپل مالت کې مشهورې وي په شوخو مرغو او د وزیر کلي ته چې راشي پرهېزګارې ګرځي.